دال دیم دال دپای خواهد دال توسم شب کافی و بورا روانی لست ولس یعنی و داست پاو بدی. داغ گئی میں گردی ڈکی کھڑی دادا باری خواہ دادا باری دا د ډیم آیا آخري پای دی دغه د باري ځای دی هغه ګیې ګردي ډکې کلي دا د غرمې دولس بجې دي له پارون ماښام شپږ بجو ده دا اوبه اوس هم راروانې دي و اته ویالې اوس هم راروانې دي ماشاءالله دا به نو مستقل خدای کړو روانې نن هم د باران امکان شته